پیژندل شوی سندرغاړي ښاپیري نغمه له امریکا غږ آشنا تلویزیون سره په مرکه کې په خپل شخصي ژوند غږېدلې. ښاپیري نغمه چې په کابل کې ده او غواړي درې کال د نوې ورځې په مناسبت سندرې ووایي، آشنا تلویزیون ته د خپل پخواني خاوند منګل پاړه ځینې داسې څرګندونې کړې. ستاسې د منګل اړیکو څنګه ده؟ لس کاله کېږي چې زموږ په منځ کې بیلوالی راغلی دی. زه منګل ته اوس هم په هماغه سترګو ګورم، احترام یې ډېر لرم. منګل ډېر ښه یو هنرمند دی چې دا منګل غږ او د منګل غزل رښتیا هم بیا به څوک ونه وایي نه. خو متاسفانه متاسفانه خفه په دې یم چې منګل په خپل ځان په خپله د لاسه ورکړي، ځان پسې ونه ګرځېدي، خپل د هنر قدر باندې پوه نه سو. موږ ته اسلام اجازه راکړې دي چې د ښځې کول سنت پرېښودل یې فرض دی. هغه هم په دې عقله ما سره ډېر ام نظره و چې ژوند مو نه کېږي، ځکه چې یو بل نظرونه د یو بل په نظر نه و، هغه لکه تندخویه و. نو کله به وهلته کولم په کې راتلی او نور داسې بعضې شیانې یې درلودې چې زه نه غواړم دلته یادونه وسي د منګل صاحب. نو بیا هماغه و چې په هماغه بعضې مشکلاتو له کبله موږ سره بیل سولو. نوی خاوند مو څوک دی؟ نوی خاوند مې د لوګر دی. د هغه پلار جهادي و، مولوي محمد نبي صاحب، د هغه زوی دی. نو بیا چون هغه زما د هنر ډېر علاقمند و، زما علاقمندان ډېر زیات وله، مګم دا یو ښه شخصیت، ښه انسان و، ایجوکیټډ و، ښه تعلیم یافته و. نو ما زه پوس ولم چې دا نه زما د هنر مخنیوی کوي او نه د خپل پلار لاره تعقیبوي. پلار یې هم ډېر ښه سړی و، ښه یو دیندار او یو روحاني انسان و، خو د دوی نظریات مختلف و. سره دا زما هنر ته دومره زیات احترام درلودې چې کله زه وعده کړلم هم زما د هنر مخنیوی ونه کوي. راته وی ویل چې نغمې ستا دونه ښایسته اواز یې، ته دونه ښه اواز او انداز لرې، که زه تا په کور کې کښېنوم دا به د افغانستان د فرهنګ سره، د ادب سره او د موسیقي سره به ډېره زیاته غټه خیانت چې ما کړې. ښاپیري نغمه وایي د بې وسو او فقیرو هنرمندانو سره د مرستې لپاره یې نغمه فاونډیشن هم جوړ کړی. متاسفانه چې تر اوسه پورې هم زه خپل د شخصي جیب نه لګښت کوم، مصرف کوم، تر اوسه ما سره چا داسې کومک نه دی کړی چې د زما فاونډیشن په خپو ودرېږي. ښاپیري نغمه چې 14 کلنۍ هنر ته مخه کړې، دیش کاری د هنري ژوند دوزی وای. په دې هنري ژوند کې تر پخوا اوس زیاته ځان بریالي احساسوي. نغمه وای غواړي پخوانی افغاني موسیقي د خپل هنري فعالیتونو لارې ژوندۍ وساتي. هغه افغاني موسیقي ته د غربي موسیقي له راتلو سره مخالفه. مګم بعضې ځوانان دي چې په موسیقي کې نوښت راوړی دی، ښکلی کړی ده، خوند کوي او ډېر ښه موسیقي جوړه کړې ده. مګم بعضې ځوانان دي چې د غرب شیان راوړي، یا د مثال په توګه راپ سندرې دي، زه د دې بیخي خلاف یم. ښاپیري نغمه وایي څلور بچیان لري، دوی لوڼې او دوی زامن، ژوند په امریکا او اسلام آباد کې کوي، افغانستان ته کله ناکله راځي. د سګ نوی لمریز کال د پسرلي لپاره هم سندرې ویلي، تازه یې څو سندرې راوتي. ښاپیري نغمه هغه سندرغاړی ده چې په درې لسیزه هنري ژوند کې پراخ شهرت موندلی او د افغانستان په ګوټ ګوټ کې خلک پیژني. دا هنرپاله وایي د عمر تر پایه به خپل هنر پر مخ وړي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.